د لغمان والي وایي ولایتي اداره ژمنه ده چې خصوصي سکتور ته د پانګې اچونې زمینه مساعده کړي. دغه خبرې نن له غرمې وړاندې د کب په 8مه نیټه د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ په مهترلام ښارګوټي کې د یو تجارتي او رهایشي مارکیټ د بنسټ ډبرې د ایښودلو په مراسمو کې وکړې. په دې مراسمو کې د لغمان والي سربیره د دفتر رئیس فرید احمد مرزک، مهترلام ښاروال انجینر نجیب الله لکوزي، د ښار او کور جوړونې رئیس وفي الله اسحاقزي، د خصوصي پانګه اچونکو او یو شمېر نورو مسؤلینو ګډون کړی و. د مهترلام ښاروال انجینر نجیب الله لکوزي د معلوماتو له مخې یاده پروژه چې تجارتي او رهایشي لوړپوړیزې ودانۍ دي په 4 پوړونو کې د خصوصي سکتور پر مټ شاوخوا د 900 میلیونو افغانیو په ارزښت د 2 کلونو په موده کې د R9 په بخش کې جوړیږي. دا یو د هغو پروژو د لړۍ څخه ده چې د خصوصي سکتور په مټ باندې په لغمان کې د جلال ماب جناب والي صاحب د هدایت سره سم د 900 میلیونه افغانیو په شاوخوا کې په دغه پروژو باندې چې دا کې رهایشي بلاکونه او تجارتي مارکیټونه شامل دي شروع د نن څخه کیږي او د 2 کلونو په موده کې به دا پروژه تکمیلیږي او 900 میلیونه افغانۍ چې په دې کې 50% پیسې دي په رهایشي بلاکونو باندې به مصرفیږي او دغه 3.5 میلیونه به په تجارتي مارکیټونو باندې رامنځته کیږي چې په ډېر ښه شکل او عصري شکل باندې دي ډیزاینونه سوي دي او دغه ساحه په لغمان کې موږ د یو سمپل په شکل باندې ډیزاین کړی ده. دا یو سمپل ده چې په دې ساحه کې به تطبیقیږي او همداسې به د ښار نورو ساحاتو ته زموږ دغه برخه انکشاف کوي. دا پیسې ټولې د خصوصي سکتور لخوا نه دي، یعنې دا هغه ساحات دي چې موږ تجار ته زمینه مساعده کړې ده دلته چې دوی راسي دلته خپل لګښت وکړي او سرمایه ګذاري وکړي په لغمان کې. هغه زیاته کړه 350 میلیونه افغانۍ تجارتي او 350 میلیونه افغانۍ رهایشي بلند منزلونو ته ځانګړې شوې چې د جوړېدو سره سم به د لغمان ولایت په عوایدو کې هم زیاتوالی راشي. په ورته مهال لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ د پانګه اچونکو اشخاصو څخه د مننې ترڅنګ وویل نړۍ اوس په خصوصي سکتور کار کوي ترڅو له دې لارې پرمختګ او هیواد جوړونه رامنځته کړي. نوموړي زیاته کړه موږ مکلف یو چې خصوصي سکتور ته د پانګې اچونې زمینه برابره کړو ترڅو دوی غیر له کومې ستونزې پانګه اچونه وکړي. د دنیا ټول نظامونه او سیستمونه د عامه او خصوصي په مشارکت اما ډیره دنیا اوس په خصوصي سرمایه ګذاري یا تشبثاتو استواره ده. د هغه ملکونه چې مخ په ودې دي هغه بیا د عامه او خصوصي مشارکت بنیادونو ته ډیر ضرورت لري، یعنی دغه میتود ته. هغه دولتونه په دنیا کې بیخي نه چلیږي چې مطلقاً په خارجي مساعدتونو باندې استواره وي، ځکه دا پایدار نه دي، هغه ډیر وده نه راوړي. نو موږ دولت د قانون په اساس هم مکلف ده چې زمینی مساعدې کې چې سکتوري خصوصي سرمایه ګذاري وکړي. دا ښه سرمایه ګذاري ده. سکتوري خصوصي سرمایه ګذاري کوي، یو برخه شی موږ لرو چې ځمکه ده، ملکیتونه دي، بیا د مشارکت پر بنسټ باندې دا جوړیږي، منافع دوی ترلاسه کوي، دولت هم منافع ترلاسه کوي او تر ټولو مهمه وګړي ترېنه منفعت حاصلوي. دغه ساحاتو کې موږ هم د رهایش اولینه مدرنه رهایشي پروګرام لرو او په لغمان په کچه اولینه مدرنه یعنی مارکیټي ساحه لرو په اصطلاح یا مدرنه بازار لرو. دا به موږ ته نمونه وي د مارکیټو کې خدمات چې اساسي دي هغه به وي. دې کې به مثلا د پارکینګ د موټرو ځای وي، دلته به مثلا ښکلي رستورانتونه وي، دلته به تجارتي نمایندګۍ وي، دلته به د لویو کارونو لپاره خلک پکې کار اخلي. داسې مارکیټونه به وي چې خلک به تر نیمې شپې پورې دلته ترېنه استفاده کوي، دلته به ګرځي، یعنې یو کار به کوي. نو انشاءالله زه امید لرم چې خصوصي سکتور په ښه طریقې سره د نقشې د هغه نقشو او ډیزاینونو چې زموږ رسمي ادارې ښاروالۍ او ښارسازۍ هغه یې ورکوي د هغې په تطبیق کې دوی اجراات وکړي او کیفیت رعایت کړي. نور د دوی ګډه سرمایه ده چې دوی ګټه وکړي، ولس ګټه وکړي، دا زموږ ګټه ده. هغه زیاته کړه هغه دولتونه چې د نورو مساعدتونو او کومکونو ته په تمه وي پرمختګ نشي کولی. لغمان والي زیاته کړه په تجارتي او رهایشي برخه کې به دا په لغمان ولایت کې لومړني اساسي او عصري بلند منزلونه وي چې د جوړونکي شخص ترڅنګ به دولت او ولس ته هم ګټه ورسیږي. ښاغلي ننګ د بلند منزلونو له جوړونکو څخه وغوښتل چې د کار پر وخت کیفیت ته ځانګړې پاملرنه وکړي، په همدې حال کې پانګه
اچونکي اسرار الله وویل لغمان زموږ د هیواد یوه برخه ده او موږ هم د دې هیواد اوسیدونکي یو نو لازمه ده چې په خپل هیواد کې پانګه اچونه وکړو ترڅو خپلو ولسونو ته د ګټې ترڅنګ ځینې سهولتونه هم برابر کړو. نن دلته راغلي یو چې د لغمان ولایت مقام ښاروالۍ او ښارسازي د خوا نه د R9 بخش کې بلند منزلي ساحې د تجارتي ساحې دي چې دا شخصي متوسطینو ته توزیع کېږي او هغوی دلته پانګونه کوي. نو موږ خپله څومره خپل ولایت دی نسبت چې بل چېرته پانګونه وکړو موږ خوښ یو چې دلته پانګونه وکړو دلته کار وکړو زمینه د کار برابر شي وطن آباد شي. دا مارکیټونه تجارتي مارکیټونه دي کې دکانونه کېدلی شي دي کې تجارتي شرکتونه پکې دفاتر پکې کېدلی شي مکاتب پکې جوړېدلی شي شفخانې پکې جوړېدلی شي. نو دا تقریبا 9 مارکیټ دي تجارتي ساحې دي. نو مختلف نظر د پلان ته ښاروالۍ او ښارسازي کوم پلان منظوري هغې نه وروسته دې باندې کار شروع شي. نوموړي لغمان والي ته ډاډ ورکړ چې د کارونو ترسره کولو پر وخت به کیفیت ته ځانګړې پاملرنه کوي.